بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سینٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فہیم. مسلسل واقعات مخې ته را روان دي او سیاسي هلو ځلو کې چرته مونږ نه د پاکستان او د خیبر پختونخوا سیکیورټي یو اړخ ته پاتې شوې ده. پرون په ډي ای خان کې د پاکستان تحریک انصاف ایم پی ای په کور باندې حمله وشوه او په هغې حمله کې د هغوی محافظ یو پولیس اهلکار هلته کې په حق ورسېده. هغې نه اول مونږ وکتل چې په کوهاټ کې شهریار افریدي په کور باندې هم دستي بم حمله شوې وه، خو په هغې کې څه قسمه جاني نقصان مخې ته نه و راغلی. هغې سره سره که مونږ د ملک لیاقت صاحب خبره وکړو نو د هغوی باندې کما حمله شوی وه د هغې اف آی آر کې هم د دهشتګردۍ دفعات شامل وو. د عوامي نشر پارټۍ چې کوم مشران دي په هغوی باندې هم حملې کېږي، هغوی ته هم ډډه کېدي. پاکستان تحریک انصاف او اے این پی دواړه دې وخت کې په نښه باندې دي. پوره خیبر پختونخوا کې روان څه دي او بیا یو بل پیټرن مخې ته راغی چې اوس دغه حملې کلیم کېږي لګیا دي. د ټي ټي پي سایډ نه هم حملې کلیم کېږي لګیا دي او چې کوم داعش یو تنظیم دی کلدم خراسان هغه هم خپل حملې چې کوم دي هغه مني لګیا ده، اکسپټ کوي لګیا ده، کلیم کوي لګیا ده. او دې وخت کې موږ سره هم په دې باندې خبرو کړو دپاره سینئر صحافي او تجزیه کار افتخار فردوس صاحب موجود دی. سر ډېره شکریه. افتخار صاحب پہلا خو دا خبره چې یو سیز فایر د پاکستان او بیا د ټي ټي پي په منځ کې موجود دی، که هغه وربل دی یا صرف یو رسمي پاتې دی خو موجود دی، د هغې اوسه پورې څه سټیټس دی او بل چې کوم دا حملې کلیم کېږي لګیا دي نو بیا دا خبره کم طرف ته روانه ده؟ وګورئ دویم چې کوم د سیز فایر چې کوم تاسو خبره وکړله هغې زما په خیال په دې کې لږ وضاحت چې دی هغه ضروري دی. د سیز فایر چې دی د جنګ بندۍ ختمېدو اعلان چې دی هغه یو طرف چې دی هغه نه دی کړی. د نیګوسیشنز چې کومې خبرې کېدې نو د دې کې یو شی چې دی هغه بالکل کلیر وه. که کوم ځای کې چې کوم دی لکه ټي ټي پي والا خلک چې دی هغه یا داسې خلک چې هغه عسکریت پسند دي هغه چې چېرته چې دی فورسز ته ښکاري نو هغې خلاف به چې دی ایکشن چې دی کېږي. چې کوم د واپسۍ د اعلان خبره چې دی شوې وه او کوم خلک چې دی هغوی ته څه نه څه چې دی لکه دغه ورکړی شوی وه چې تاسو واپس چې دی هغه راشي. هغې کې یو شرط چې دی هغه قابل قبول نه و، هغه دا و چې اسلحې سره به چې دی هغه څوک چې دی هغه واپس چې دی رانه راسي. نو موږ حکومت پاکستان طرف نه او د تحریک طالبان طرف ته څه باقاعده څه اعلامیه چې دی هغه لیدلې نه ده چې هغې کې دا ویلې شوي چې سیز فایر چې دی هغه بند شوی دی. او که تاسو د ټي ټي پي چې کوم دی هغه د عملیاتو ذمهداریانې چې دی هغه وګورئ نو هغې کې لیکلي چې آیا زموږ لاره بنده شوې وه او آیا چې کوم دی دا ریټیلیشن یا ډیفینسیو اټیکس چې دی هغه کېږي. او دا یو پیټرن چې کوم دی دا نوی نه دی. په افغانستان کې دننه موږ کتلی چې کله د دوحه کې چې دی خبرې اترې روانې افغانستان کې دننه چې دی یو جنګ چې دی هغه شروع وه. د جنګ یو خپل اهمیت دی او د خبرو یو خپل اهمیت دی. زما په خیال د کلیرټي لپاره چې دی مخې ته دې ټایم کې چې راغلي نه دي ان ټرمز اف نیګوسیشنز چې آیا دا پروسس اوس هم جاري دی که دی جاري، مخکې تللی دی نه دی تللی. زما په خیال په دې کې به چې دی هغه ټایم لګېږي چې د دې کې کلیرټي راشي. خو کومه خبره چې تاسو کوئ چې د ایکسټورشن کالز چې کوم را روان دي یا خلکو دپاره پتې دپاره چې دی را روان دي او کوم اټیکس چې پولیټیکل انټیټیز باندې کېږي نو دا یو حقیقت دی. او د دې سکیل څه دی زما په خیال دا چې دی یو لویه خبره ده ځکه چې ډېر شي خلک چې کوم دی هغه یې د لاسه هم چې دی کیسز او ایف آی آر چې دی هغه نه لري. سر تاسو کوم ذکر وکړو د دغه بهتې کالونه چې کوم را روان دي دې حوالې سره ویلې کېږي چې هغوی ډېر طریقې سره سسټمیټیکلی دا ارڅه هینډل کوي لګیا دي. په واټس ایپ باندې هم چې کله وینا وشي نو کال نه کېږي، میسج باندې خبره کېږي، بیا حملې کېږي او حملې کوي لګیا دي. نو څومره غټ چیلنج دی زموږ سیکیورټي ادارو دپاره هم چې عکس ټریس کېږي نه، هغه نه خو کال ټریس کوي، خبره نه کوي تاجر سره یا متعلقه کس سره، او په واټس ایپ هم هغه سره کال باندې خبره نه کوي. وګورئ یو خبره خو ډېره کلیر ده که تاسو د پرایم منسټر چې بیان واورئ اوس په یو این کې یا د فارن منسټر بیان واورئ یا ایون د نورو ملکونو چې کوم صدور دي یا فارن منسټرز دي چا چې په یو این کې چې دی ریسنټلی چې دی خبره کړې ده هغې کې هغې یو ډېر کلیر سټانس ورکړی دی. په افغانستان کې دننه چې کوم بلډ اپ کېږي لګیا دی د هغې نه چې دی پرابلم شته دی. زیاتر چې څومره زموږ ذرایع دي هغه د دې خبرې تصدیق چې دی هغه کوي چې کوم دا دغه دی ایکسټورشن کالز دي دا زیاتره د افغانستان د نمبرز نه چې دی هغه را روان دي. نو obviously هغه طرف ته چې کوم دغه پراته دي د دې مخکې طریقه کار تلو همدغه دی چې افغان حکومت سره چې دی هغه مذاکرات چې دی هغه وشي او هغه انټیټیز باندې چونکې دوحه اګریمنټ لاندې چې دا خبره کېږي او طالبان بار بار خپل هم دا بیان کوي
چې زمونږ سرحد به چې دی هغه زمونږ سرزمین به هغه نه استعمالو د نور ملکونو خلاف. نو زما په خیال دا یو فارن پالیسی ایشو ده او د افغانستان او د پاکستان ترمنځ د دې چې دی لکه په مفاهمت باندې د دې حل رایستی شي. ادروایز دا به چې د سچویشن مونږ ګورو اون ګراوند هغه ورځ په ورځ خرابېږي. او سر دین مخکې کوم ګورو نو ANP په ټارګټ باندې وا خو اوس د پاکستان تحریک انصاف خلک هم په ټارګټ باندې ری په DI خان کې دا غوي په MPA باندې حمله پکور باندې بیا شهر افریدي پکور باندې هم حمله وشوا MPA لیاقت صاحب باندې هم حمله شوی وا هغه کې خلک په حکم رسیدلی نو دا دواړه پارټي د وخت کې په نخ باندې دي او کنه دا څه بل پیټرن دی. ما په خیال چې فهیم کوم د عسکریت پسند تنظیمونو که تاسو ایجنډا چې دی هغه وګورئ هغه کې یو شی چې دی هغه ډېر شعر هغه د ډیموکراټک او د چې کوم حکومتي چې دی اهلکاران دي د هغې خلاف دي. یعنی د دې پوره ډیموکراسي خلاف چې دی یو پوره چې دی هغه موومنټ دی چې هغه شروع دی. زما په خیال چې دا کوم طرف ته تاسو اشاره وکړل چې دا دوه پارټیان زما په خیال صرف دغه خبر نه ده بلکې هر پولیټیکل پارټي او د هغې پرسنل چې کوم دی هغه ټارګټ کیدی شي. پاتې شوه خبره مخکې الیکشن ته زما په خیال چې دی که دغه رنګ چې دی دغه واقعیات چې دی هغه کېږي او روکتھام چې دی نه کېږي نو مخکې الیکشن کې به مونږ ته یاد شي 2013 کې او 2008 کې چې کوم صورتحال چې دی هغه سات شوی وه د هغې د واپسۍ خطره هم شته. نو دې وخت کې تاسو غړې بیا زیاته خطره کم پولیټیکل پارټي ته یا هر پارټي ته خطره مغه سی وی کومګه 2013 خبرو کو نو کې پیپلز پارټي ته غټه خطره وا او ANP ته دوانه په اقتدار کیو خو پاکستان تحریک انصاف او نون لیگ هغه سے په نخ باندې نو غړې چې دې ځلبا اقتدار والا پارټي په نخ باندې وی کې هر پارټي په نخ خو ډېر خیر تاسو ویل زما په خیال چې دا ټول شی چې کوم دی هغه ټول چې د ډیموکراټک ایلیمنټس خلاف دی د جمهوریت پروسس خلاف دی. نو چونکې هغه خو چې کوم قانون او کوم نوافذ دي د هغې مطابق چې کومه خبره ده تحریکونه کوي د هغې ډېر کلیر کټ ایجنډا ده چې پولیټیکل پارټیز ټارګټ کېږي. زما په خیال هغې کې پک اینډ چوز نشته دی چې په فلانې پارټۍ چې دی هغه ټارګټ ده. ځکه مونږ وکتل چې په ډېر لوی تعداد باندې چې دی هغه پولیټیکل پارټیانو چې دی هغه ریلیانې چې دی ویشته په هغې کې مذهبي جماعتونه هم دي په باجوړ کې او په نارت وزیرستان کې چې کوم دی JUI ډېر لوی احتجاج وکړو چې زموږ خلک چې دی هغه سسټمیټیکلی ټارګټ کېږي لګیا دی. نو هغه خبره صرف ANP ته یا پیپل پارټۍ ته چې دی هغه پاتې نه شوه بلکې مذهبي جماعتونه هم ټارګټ کېږي لګیا دی. او سر کوم خبرو کو دغه چې کوم اول به حمله کېدې هغه کې به خودکش حمله وي غټه حمله به کېده خو اوس هغه حمله چې دی هغه کمزور طریقې سره کېږي لکه ټارګټ کلینګ زیات پدې کې ملوثه دی یا دستی بم حمله وشي یا یو نیم ځای کې په چیک پوسټ باندې حمله کېږي پولیس اهلکار حمله کېږي پکور باندې حمله کېږي دا آیا چې کوم دا عسکریت پسند دی وخت کې دی د هغوی کمزورتیا ښیي یا د هغوی هم څه پلانینګ دی هغې په تحت دار سره روان دي؟ وګورئ فهیم دا خو یو ډېر جوور کوېسچن دی یعنې د دې جواب چې دی هغه ډېر تفصیلا پکار دی موږ سره به دومره ټایم نه خو د اربن وارفیر یعنې په ښاریا کې چې کوم جنګ چې دی هغه کېږي او په هغه سیمو کې چې چېرته چې دی لکه ښاریا چې دی هغه نشته دی غرونه دي د هغې په جنګ کې چې دی دوه قسمه کې چې دی هغه فرق دی. چې کوم واقعیات چې کوم دی هغه مین سټریم ښارونو کې چې دی هغه کېږي د هغې امپیکټ چې دی هغه سیوا دي او زما په خیال دهشتګرد تنظیمونه چې کوم دی هغه په دې خبره باندې چې دی هغه ډېر پوه دي. بله خبره چې کوم تاسو وکړله چې سوسایډ بامینګ نه هغه رنګې نقصانات چې دی هغه موږ ته نه راځي. زما په خیال د پاکستاني چې کوم فوج دی او د هغې د انټلیجنس چې کوم ادارې دي د هغې په دې تېر شوي 12 کالو کې 20 کالو کې چې کوم ایکسپیرینس شوی دی زما په خیال هغه ډېر لوی ایکسپیرینس دی او ځکه موږ ګورو چې د هغې د وجې نه د هغې ایکسپیرینس دی هغه مخې ته راځي او هغه رنګې نقصانات نه کېږي چې څنګه پیله کېږي. ډېر شکریہ افتخار فردوس صاحب سینئر صحافي او تجزیه کار څنګه هغوی ذکر وکړه چې دې پورا واقعاتو کې یو خبره دا وکړه چې اول موږ وکتل چې پیپلز پارټي او ANP به مسلسل په ټارګټ باندې وو 2013 چې کله عام انتخابات کېدل خدای بخلې بشیر احمد بلور صاحب هغې نه علاوه هم د ANP زیاتره خلک چې کوم همدغسې ټارګټ شوي وو. بیا پیپلز پارټۍ دپاره هم ډېرې مسلې وې هغوی خو تقریبا کمپین بالکل سرنډر کړی و کمپین هغسې هغوی کړی هی نه او صرف سند حده پورې هغوی محدوده شوي او ټولو ته یاد شي هغه بیان هم چې کوم شهباز شریف صاحب بطور وزیر اعلی پنجاب ورکړی چې زموږ ځای ته مه راځئ چې څه کوئ هغه هلته وکړئ. نو پنجاب کې هغسې پولیټیکل پارټیز نو ټارګټ شوي څنګه چې دېخوا شوي وو. پاکستان تحریک انصاف هغه وخت اقتدار کې نه هغوی ته هم دغه یو سپیس میلاو شوی و خو دې ځله څنګه افتخار فردوس صاحب وایي چې دا حملې په هر چا باندې کیدی شي
پولیټیکل پارټیز چې دي هغه ټول د وخت کې چې کم ترهګر دي هغوی دپاره هغه عمره خطره لري چې څنګه هغوی نور دپاره ولکه صرف د وخت کې ANP ته خطره نه ده که مونږ وګورو نو د پوره معامله کې دننه پاکستان تحریک انصاف هم ټارګټ شوی دی خطره مسلم لیگ ته هم شته مذهبي پارټۍ څنګه جمعیت علماء اسلام باندې حملې شوي دي د هغوی په باجوړ کې چې کوم رهنما او هغوی ټارګټ کړی شوي دي نو د هغوی دپاره هم خطرې شته دا ټول پولیټیکل پارټیز دی وخت کې سیاسي نظام چې دی د هغې خلاف د هر څه روان دي نو دا یو اړخ هغوی کې خو بل اړخ کوم چې ډېر ضروري و هغه دا چې دا غټې غټې حملې ځکه موږ ته نه ښکاري چې دا ترهګر کوشش نه کوي هغې خپل کوشش کوي خو دا غټې غټې حملې ځکه کنټرول کېږي چې زموږ سیکیورټي فورسز زموږ فوج زموږ پولیس CTD دا ټولې هغه ادارې دي چې د هغوی انټیلیجنس بیس اپریشنز دي چې هغه دا غټې غټې حملې چې دي هغه ناکامه کوي او کنټرول کوي لګیایي دا ټول نظام نو د هغوی د وخت کې جوور نظر په دې باندې هم دی بالکل واقعات کیږي خدا واقعات د هغې نه ډېر کم دي کم چې هغوی د وخت کې بچکۍ لګیا دي د هغوی هغه واقعات هم مخې ته راتلل پکار دي چې هغوی څومره کاروایي وکړي او هغه خلک راونیسي اکثر لا یې پخپله هم دا یې تشهیر نه کوي ولې چې کله یو کس راونیسي د هغه نه انټروګیشن کېږي د هغه څه چې کوم کسان نور لینک وي هغه نورو خلکو ته ځان رسولي که خبر په میډیا راشي نو بیا هغه نور خلک خپل ځای بدل کړي او هغوی بیا ځان هلته نه وباسي نو هغوی بیا نیولې کېږي نه ځکه اکثر لا خبرونه مخې ته رانه شي خو دغه سیکیورټي ادارې دي چې د هغوی د وجه نه دې وخت کې دا هر څه کنټرول دي او مونږ یو پرامن فضا کې ساختو لګیا یو وړه شان دماغ اخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او دغه چې کوم دی وخت کې سیاسي هلې ځلې دي عمران خان صاحب بهر راوتی دی او زه به حکومت نه پرېږدم حکومت وایي چې دا خو ډېر زیاتې کوي او مونږ کار کوو لګیا ډېرې دغه سیاسي هلو ځلو کې مونږ نه یوه مسله لږه شانتې یو اړخ ته پاتې شوه او هغه مسله ډېره غټه مسله وه او مسله دا د سیلاب حوالې سره د سیلاب متاثرین اوس هم په هغه حل دي کوم چې نن نه تقریبا دوه یا دوه نیمې هفتې اولو او هغه اوبه خو کېناستې یا اوس هم ویلي کېږي د UN دا رپورټ دی د پاکستان 22 ضلعو کې 22 اضلاع کې دې وخت کې هم اوبه نه دي ناستې اوبه هلته کې شته په لارو کوڅو کې په خلکو په کورونو کې او دا لښې هم هلته کې پرتې دي چې دغه پټي اوس هم د هغې نه ګنده دي دغه د خلکو کورونه د هغې نه ګنده دي او چې کله پورې دا نه دي ایستلی شوی هغې پورې دا خلک دوباره بحالت طرف ته نه شي تللی او دغه سیلاب متاثرین دپاره پاکستان حکومت پاکستان یو درخواست هم کړی دی پوره دنیا ته UN هم درخواست وکړه امریکې هم درخواست وکړه خو اوسه پورې عملي توګه باندې سم نه ښکاري لږ ساعت وړاندې چې کوم فارن سیکرټري دی د یونایټډ سټیټ اف امریکا هغه طرف نه صرف او صرف $1 کروڑ امداد اعلان شوی دی دا ایس هم نه دي دغه ملک دپاره چې هغه ځای کې ویلي تقریبا 1500 اربو ډالرو نه زیات نقصان شوی دی دا د پوره پاکستان نقصان دی پوره نقصان خو موږ نشو پوره کولی خو کم از کم دغه ځای کې دا بحالی چې کومه ده هغه څنګه کیدی شي زیاتره که موږ وګورو نو دا ښاریې خو موږ ته بیا هم ښکاري چې کوم غټ ښارونه دي خو چې کومې لرې پرتې سیمې دي هغه اکثر نه موږ نه د سترګو نه وړاندې پاتې شي او په هغې باندې هغسې خبره نه کېږي مسله هغسې نه کېږي او په هغې مسلو باندې خبره کوو چې آخر کېږي څه د خیبر پښتونخوا ټولو نه زیاته متاثره ضلع DI خان او ورسره ټانک هغه علاقه کې دننه څه شوي دي خلک څومره متاثره دي کورونه څومره متاثره دي هلته چې کومې زنانه دي په هغوی باندې څه تیریږي لګیا دي او بیا ورسره باقي د پاکستان صورتحال څه دی په دې هر څه به خبره کوو دې وخت کې موږ سره سماجي کارکن عورت فاؤنډیشن او فیمنسٹ فرائیډے سره تعلق لرونکې سائمہ منیر بی بی د اسکائپ د لارې موجود رہا میڈم بہت بہت شکریہ مشرق ٹیلی ویژن کو وقت دینے کے لیے میرا سب سے پہلا سوال یہی ہوگا کہ آپ خود گئیں آپ نے ڈیرہ اسماعیل خان کی خواتین دیکھی ان علاقوں میں بھی گئیں جہاں پر کوئی ابھی تک امداد دینے کے لیے بھی نہیں پہنچ سکا تھوڑا سا ہمارے جو دیکھنے والے ہیں ان کو بتائیے گا کیا صورتحال ہے وہاں پہ لوگوں پہ کیا گزر رہی ہے خواتین پہ کیا گزر رہی ہے بچوں پہ وہاں پہ کیا گزر رہی ہے بہت شکریہ فہیم صاحب وقت دینے کا بھی اور جو سیلاب کی صورتحال ہے میں سمجھتی ہوں کہ خیبر پختونخوا پھر بھی تھوڑے سے ایک خوش قسمت علاقوں میں سے آپ کہہ لیں کہ جہاں سے سیلاب آتا ہے اور گزر جاتا ہے جی لیکن جو سندھ میں جو سچویشن ہے جہاں پہ شاید 6 مہینے لگیں گے سارے کے لیے جو ہماری طرف DI خان کا علاقہ ہے جو ٹانک کا علاقہ ہے یہ بھی ظاہر ہے تقریباً اسی لیول پر آپ اس کو سمجھ لیں جس طرح سندھ میں علاقے ہیں
यहाँ पे भी अभी भी अगर आप जाएं, हाजी मोड़ा चले जाएं, इससे आगे देख लें, यारक की बहुत सारी तहसीलें हैं, बल्कि कुछ जगह तो जहाँ पे पानी रुका हुआ है, अब वो रुका हुआ है और उसके लिए इंतज़ार है कि ज़ाहिर है ये खुद खुश्क होगा तो फिर ही कुछ होगा। और वहाँ पे लोग ज़ाहिर है, आपको पता है ये हमारे वो डिस्ट्रिक्ट हैं दोनों जहाँ पे गुर्बत बहुत ज़्यादा। इस वक्त हमारी बात भी हुई तो वहाँ पे ज़्यादातर यही था कि जी ये कच्ची दिहाड़ी, ताज़ा दिहाड़ी वाले लोग हैं, मतलब ये रोज़ का मजदूरी करते हैं, रोज़ का काम करते हैं और उस पे अपना गुजर बसर करते हैं। लेकिन इस वक्त मसला ये चल रहा है कि वहाँ पे जो एक तो दिहाड़ी कोई नहीं है इस वक्त तरह की, और दूसरी बात यही है कि वो लोग अब मुंग सरा लग गलबन टेक्निकल दोबारा कोशिश को राब्ता को साइमा मुनीर बीबी सरा हुई था बोले चाहिए तली दी आगे इलाका के हुई मुलाकातों कड़ी दी खलको सरा जनानों सरा अलत चिकम खलक दी हुई सरा अलता मिलो शिवी दी सिस अलता शिवी दी बागे बाने बाई ने तपोस को आखिर अलता जनानों बोले चे जनाना मुंग का वीडियोस में खतरा चे हुई कच्चा कुरन दोबारा जोड़ी लग गया दी दड़ी खान तगा तहसीलुना चे सिंगावियात का इलाके چې اغازه کې بحاله آپریشن چې دی اغه سره درامدل بیا موږ سره سیما منیر بیبی د اسکایپ دلاره موجود رہا. جی میڈم آپ کی تھوڑا ٹیکنیکل مسئلہ آ گیا تھا, اپنی بات مکمل کیجیے گا. جی میرے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اس وقت وہاں پہ جو لوگ ہیں ایک تو غربت زیادہ ہے اور وہ خود ہی تازہ دہاڑی والے لوگ ہیں جو روز کا کما کے کھاتے ہیں. اس وقت ان کی دہاڑیاں بھی نہیں ہیں, وہ خود ہی اپنے گھروں سے کیچڑ نکال رہے ہیں, اپنے گھر مرمت کرنے کی کوشش کریں کیونکہ چار دیواریاں نہیں ہیں ان کے گھروں کی, کہیں کہیں کوئی چھت سلامت ہے جس کے نیچے وہ بیٹھے ہوئے. لیکن اس وقت جو بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ظاہر ہے بحیثیت ایک عورت اور بحیثیت ایک عورتوں کے حقوق کے لیے کام کرنے والی عورت کے, میرا بڑا زیادہ کنسرن جو ہے وہ اس کے ساتھ ہے کہ جب آپ کی چار دیواریاں نہیں ہیں تو وہاں پہ جو پروٹیکشن کے یا تحفظ کے ایشوز ہیں وہ بڑے زیادہ نکل کے آئیں گے. اس لیے ایک تو اس کی روک تھام کے لیے مجھے نہیں پتا کہ اس وقت ہم کیا کر سکتے ہیں, لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ گھروں کی پکی دیواریں بہت سارے تشدد کو نہیں روک سکتی, تو یہ جو پردے کی دیواریں ہیں ان کو, یا جو کپڑے کی دیواریں بنائی ہوئی ہیں ان کو کیسے روک سکیں گے. دوسرا مسئلہ جو ہے وہاں پہ عورتوں کی صحت کا مسئلہ, پریگننٹ عورتوں کا مسئلہ ہے. خود آپ نے دیکھی ہوگی رپورٹ کہ 7.5 لاکھ عورتیں پریگننٹ ہیں پورے پاکستان کے اندر, جس میں سے 73,000 وہ عورتیں ہیں جو اس ستمبر میں ڈیلیور کریں گی. جی اب اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو ایک اور سچویشن ہے, کیونکہ جو آپ کے جو صحت کے مراکز ہیں ایک تو وہ بھی خراب ہو چکے ہیں, تباہ ہو چکے ہیں. دوسرا یہ کہ ان گلیوں میں آپ یقین کریں آپ کو پہلے سڑک کے ذریعے جتنی گاڑی جا سکتی ہے گاڑی پہ آپ جاتے ہیں, پھر آپ اس کے بعد چنگچی لیتے ہیں اور اس کے بعد چنگچی بھی نہیں چلتا. تو جس طرح کے علاقے ہیں یہاں پہ جو عورتیں ہیں ان کو ہسپتال پہنچانے کے لیے کیا کیا جائے گا اس کا کہیں کوئی انتظام نظر نہیں آ رہا. یہ ہے. تیسری بات یہ جو اہم ہے وہ یہ کہ اب جو ڈیرہ اسماعیل خان ہے ادھر کی جو خواتین آپ کو بھی پتہ ہے دستکاریاں کرتی ہیں, سلائی کڑھائی کر کے اپنا وہ سارا, تو اس سیلاب نے وہ ان کے اوزار, جو ان کے کام, جو ان کے دھاگے, وہ ساری چیزیں بھی اس میں چلی گئی ہیں. تو ایک طرف تو اپنے گھروں کے بہ جانے کا دکھ اور اس کے ساتھ بے روزگار ہونے کا دکھ, تو اس وقت بڑے میرا خیال میں بڑے وسیع پیمانے پر بہت ساری کام کرنے کی ضرورت ہے اور پرائرٹائز کرنے کی ضرورت ہے. اچھا میڈم, آپ ایسے علاقوں میں گئی ہیں جہاں پر ایکسیسیبل نہیں تھا بہت سے لوگوں کے لیے, ڈی آئی خان کے اندر بھی, ٹانگ کے اندر بھی, تنقید ایک سائڈ پہ تنقید نہیں کرتے, لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہاں کے لوگوں تک جو سہولیات ہیں یا جو کوئک رسپانس کی ٹیمیں ہیں, چاہے وہ ریسکیو کی ہیں, چاہے وہ ٹی ایم ایس کی ہیں, چاہے کوئی بھی ہے, وہ وہاں تک پہنچی ہے, ان لوگوں سے ملی ہے؟ کن کن علاقوں تک ان کی رسائی ممکن ہے جہاں پہ وہ لوگ نہیں گئے, وہاں کے لوگ کیا کر رہے ہیں پھر؟ دیکھیں جو ہم چارسدہ یا نوشہرہ میں گئے ہیں وہاں تو آپ کو نظر آ رہا ہے کہ جی کہیں نہ کہیں کوئی ٹی ایم اے موجود ہے جو کام کر رہی ہے, لیکن ٹانگ اور ڈی آئی خان میں اس قسم کا کوئی تصور آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ جیسے آپ سڑک سے ہٹتے ہیں تو اس کے بعد کی جو آبادی ہے وہاں پہ اس قسم کی کوئی ریسکیو کے کام اس طرح کے نہیں ہو رہے کہ جہاں پہ ایک دوبارہ سے بحالی کے لیے کوئی وہ جو وہ لوگ خود جو کام کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. لیکن یہ کہ آ کے اگر کوئی ٹرک آ کے آٹا دے جاتا ہے اور ان کو بس اس کے بعد اس کا کام اگر ختم ہو جاتا ہے اس کے حساب سے, یہاں اگر جو آپ کی حکومت ہے اور ان کو وہ اگر ایک چادر دے کے کہہ دیتی ہے بھئی ہم نے ان کو ٹینٹ دے دیا تو کسی کا کام اس سے ختم نہیں ہو جاتا. میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ اس وقت ساری
چاہیے تو یہ اس وقت کہ جو ساری توجہ ہے وہ ہم سیلاب زدگان کی طرف اپنی رکھیں، وہاں پہ ان کی بحالی کے لیے کام کریں۔ آپ یقین کریں جس قدر گرمی ہے، اور ڈے خان اور ٹانک کی گرمی کس کو نہیں پتا کہ وہاں پہ کس قسم کی گرمی ہے۔ پھر جو پانی کی وجہ سے جو ادھر حبس ہو رہا ہے، اس میں جو مچھر ہیں اور جس قسم کی سکن کی بیماری، اور خود ہم نے وہ جانور دیکھے جو منکی پاکس کے شکار بھی ہیں اور وہ بھی ان کے قریب بندے میں، اور وہ انسان بھی انہی جگہوں پہ ہیں۔ تو آپ سوچیں کہ اس سارے کے اندر آپ کیا پروموٹ کر رہے ہیں، اور کیا ہوگا کیا ان لوگوں کا اگر آپ صرف اسی پہ لگے رہیں گے کہ جی آج اس کے جلسے کی تیاری کرو، کل اس کے جلسے کی تیاری کرو۔ کیا یہ حکومتیں نہیں ہیں، چاہے وہ آپ کی مرکزی حکومت ہے چاہے آپ کی صوبائی حکومت ہے، کیا یہ ان کے ذمہ کے کام نہیں ہیں کہ وہ کریں؟ یا ڈی آئی خان اور ٹانک والے لوگ جو ہیں وہ کسی کے ووٹر نہیں ہیں؟ خود آپ جا کے دیکھ لیں وہاں پہ جو مجھے نظر آیا ہے، اگر آپ بات دیکھتے ہیں تو آپ کو وہاں پہ ٹی ایل پی کے بہت بڑے ٹینٹ کیمپ نظر آ رہے ہیں جہاں پہ وہ لوگوں کو امداد دے رہے ہیں۔ کہاں ہے باقی؟ تو مجھے تو کسی سیاسی جماعت کا کیمپ نظر نہیں آیا وہاں پہ۔ وہی لوگ ہیں، وہی ان کو روٹی سے لے کے تو چارپائی تک وہ مہیا کر رہے ہیں۔ کہاں ہے حکومت، کہاں ہے باقی لوگ؟ یہ بڑی دکھ کی بات ہے، اور یہ صرف تنقید کی بات نہیں، لیکن جو آنکھوں دیکھا میں اس پہ بات کری ہوں کہ کیا جہاں پہ ہمارے کیمرے کی رسائی نہیں ہوگی وہاں پہ جو لوگ رہتے ہیں ان کا کوئی حق نہیں ہے؟ کہاں ہیں جے یو آئی کے لوگ، کہاں ہیں پی ٹی آئی کے لوگ، کہاں ہیں پی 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 کے لوگ، کہاں ہیں کہاں ہیں وہاں پہ سیاسی جماعتیں جو وہاں پہ اپنے ووٹروں کو اس وقت جن کو ضرورت ہے اس وقت وہاں پہ جائیں، ان کی دادرسی کریں، ان کی کم از کم اور کچھ نہیں کرتے، ان کے آنسو تو پہنچ سکتے ہیں نا۔ اچھا میڈم، یہ جو آپ نے بات کی، جو یہ ایک مسائل وہاں میں موجود تو ہیں، ڈی آئی خان ایک بہت اہم ضلع بھی ہے اور وہاں کے لوگ بھی یہی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ان کو بھولا نہ جائے، لیکن اگر ہم لوگ دیکھیں، آپ نے ذکر کیا کہ چار دیواری کا مین مسئلہ ہے، عورت کا تحفظ ٹھیک ہے، بہت جگہ پہ مسئلے آتے ہیں، چار دیواری کے اندر بھی تحفظ نہیں ہوتا، لیکن کم سے کم ایک پردہ ہوتا ہے، ایک سطر کا جو ہمارا ایک کانسیپٹ ہے وہ ہوتا ہے۔ وہاں پہ جو گھر ہے وہ دوبارہ سے تعمیر کرنا، پھر وہاں پہ ان کو خوراک پہنچانا، کسی قسم کا آپ کو وہاں پہ کچھ نظر نہیں آیا کہ ایٹ لیسٹ کم سے کم وہ دیوار بنا کے اس کا پردہ تو بنا لے گھر کے اندر کا؟ نہیں تھا، کچھ بھی ایسا نہیں تھا۔ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ لوگ خود لگے ہوئے، اور میں بار بار آپ کو کہہ رہی ہوں کہ بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ وہ جو خود کام کرنے والا بندہ وہ بھی دہاڑی دار ہے، تو دہاڑی سے بھی گیا، گھر سے بھی چلا گیا، وہ گھر پہ بھی خود ہی لگے ہوئے نا، سارے وہی لوگ ہیں، آپس میں کر رہے ہیں، خود ایک دوسرے کے ساتھ کام کریں۔ لیکن یہ کہ یہ ساری چیزیں تو کیچڑ ان گھروں سے کیچڑ نکالنا کس قدر مشکل کام ہے۔ اب مجھے بتائیں وہ کیچڑ گھر سے نکال کے کہاں پھینکے؟ باہر گلی میں؟ گلی تو آلریڈی کیچڑ ہے اس میں بھی، وہ کرے تو کیا کرے؟ یہ دیکھیں یہ وہ رول ہے جو ہم لوکل گورنمنٹ کو دیکھتے ہیں۔ لوکل گورنمنٹ ہم کس لیے کہتے ہیں بار بار کہ جی لوکل گورنمنٹ ہونی چاہیے؟ اس وقت تو لوکل گورنمنٹ کا کام ہے، وہ نیبرہڈ کونسل، ولیج کاؤنسلر کہاں پہ ہیں؟ وہ لوگ کاؤنسلر کہاں پہ ہیں؟ وہ آپ کی ٹی ایم اے کہاں پہ ہیں جو تحصیل والے کہ وہ آ کے یہ سارے کام کریں؟ لیکن وہ خود لگے ہوئے، کسی کو کچھ بھی نہیں مل رہا وہاں پہ۔ تو یہ اس سے زیادہ تکلیف دہ بات ہے کہ جب ہم سسٹم آپ نے ان پلیس کیے ہوئے ہیں، 2 فیزز میں آپ نے الیکشن کروائے ہیں، لوگ آ چکے ہیں، وہ بھی آپ کو نہیں دکھ رہے، تو کوئی کیا کرے گا وہاں پہ؟ وہ تو بس میں نے آپ سے کہا نا کہ آپ چلے جائیں گے، میں چلے جاؤں گی، اور یہ اتنا بڑا ڈیزاسٹر ہے کہ آپ کے اور میرے بس کی بات ہی نہیں ہے۔ اس کے لیے حکومت، اس کے لیے ریاست، سب کو ایک جگہ پہ بیٹھ کے سوچنا پڑے گا کہ کرنا کیا ہے، کیونکہ صرف یہ مسئلہ تو نہیں ہے کہ ابھی سیلاب آیا اور ختم ہو جائے گا، ان کا سارا جو بیج ہے وہ سارا بہہ چکا ہے، اور فصل جو ہے، گندم جو ہے، ابھی اگلے مہینے سے آپ نے بونا، بلکہ اس مہینے سے آپ کو زمین تیار کرنی ہے، اگلے مہینے سے آپ کو گندم بونی ہے۔ مجھے بتائیں ان کے پاس تو بیج ہی نہیں ہے، وہ کیا کریں گے؟ اس کا مطلب ہے کہ ایک یہ والا سال، ایک اگلا سال جو ہے آپ مسلسل ایک غربت کا اور تکلیف دہ سفر کا آپ نے ایک پورا سائیکل بنایا ہے۔ اس سائیکل کا نتیجہ جب ہم دیکھتے ہیں تو عورتوں پہ کیا پڑے گا؟ آپ کی چھوٹی عمر کی شادیاں، آپ کی تعلیم سے عورتوں کو فارغ کر دیا جائے گا، آپ کو وائلنس کا اضافہ ہوگا، اور یہ ساری چیزیں آپ کو ان ایریاز میں پہلے بھی ملتی تھی اور اب اس سے زیادہ ملیں گی۔ میڈم میرا سوال اگلا اسی متعلق تھا، جو ڈیزاسٹر ہمیں اس وقت نظر آ رہا ہے وہ تو ابھی نظر آ رہا ہے، اس کے اثرات اکثر اوقات 10 15 20 یا 25 سال تک نظر آتے ہیں۔ آپ نے ذکر کیا کہ اب بیٹیاں ان کے اوپر بوجھ بننا شروع ہو جائیں گی کہ گھر کے اندر بیٹھی ہوئی ہے، اس کو بھی کھلا رہے ہیں، تو 12 13 سال کی عمر میں ہی بیاہ دو کہ ہم سے جائے کہیں اور جا کے کھائے۔ بچے جو ہیں وہ اسکولوں سے اٹھیں گے، وہ جائیں گے یہاں پہ ورکشاپوں کے اندر کام کریں گے، ہوٹلوں کے اندر کام کریں گے، اور پھر وہاں پر ہمیں چائلڈ ایبیوز کا اور ہیراسمنٹ کا اور ریپ کا ایک عنصر جو ہے وہ بڑھتا ہوا نظر آئے گا۔ نفسیاتی طور پر لوگ بیمار ہو جائیں گے، گھر کا خرچہ چلانا ہے، بچوں کو پالنا ہے، ان کا پیٹ بھرنا ہے۔ یہ تمام مسائل تو نظر آ رہے ہیں،
کیا کوئی پلاننگ نظر آ رہی ہے کہ اس کی روک تھام کیسے ہوگی، ان مسئلوں کو حل کیسے کرنا ہے؟ دیکھیں میں نے آپ سے کہا نا کہ بدقسمتی اس وقت یہ ہے کہ ہماری جو سیاسی جماعتیں اس وقت وہ کسی اور کھیل میں مصروف ہیں، چاہے وہ حکومت ہے اور چاہے جو صوبائی حکومت ہے، سارے پلاننگ کہیں بھی نہیں ہے۔ میں دیکھیں بار بار آپ کو کہہ رہی ہوں، پی ڈی ایم اے کا کام صرف یہ ہے کہ وہ ہمیں روز بتائے گا کہ آج اتنے مکان تباہ ہو گئے اور آج اتنی چھتیں گر گئی اور آج اتنے لوگ مر گئے۔ کیا اس سے آگے کا کوئی کام نہیں؟ یہ تو کوئی بھی کر سکتا ہے۔ یہ تو کل کے بچے جنہوں نے آپ کے لیے پورا ایک وہ اس پہ ایپ ایک بنا دی کہ جی آپ دیکھ لیں فلڈ سچویشن کیا ہے۔ کیا اتنا بڑے ادارے ہم نے اس لیے پالے، ان کے پاس کوئی پلاننگ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں کریں گے یہ لوگ، یہ صرف بیٹھ کے یہ سفید ہاتھی ہیں ہمارے لیے، کیا کریں گے یہ؟ کسی قسم کی کوئی، میں نے آپ سے کہا نا کہ یہ جو سارا علاقہ ہے چاہے وہ ڈی خان کا ہے، کیونکہ یہ تو وہی سارا علاقہ ہے جس کے ساتھ یہ دریا بھی لگتے ہیں اور یہ آپ کے نہریں بھی لگتی ہیں، اور یہ وہ علاقے ہیں جو گندم پیدا کرتے ہیں۔ اب مجھے بتائیں کیا ہوگا؟ اب بھوک ہے، اور بھوک افلاس کے ساتھ جیسے اب کچھ عرصے کے بعد آپ سننا شروع کریں گے، آپ نے زلزلے میں سنا تھا اجتماعی شادیاں ہو رہی ہیں، یہاں پہ بھی اجتماعی شادیاں شروع ہو جائیں گی، چلو جی اس کے بعد بچے گئے۔ بہت ساری اتنا بڑے پیمانے پر اس کام کو کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو وہ جو ڈسٹرکٹ جن کو آپ کھینچ کے لے کے آتے ہیں، ان کو نئی صدی میں داخل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کا ایک سیلاب، آپ کا ایک جو ہے قدرتی آفت یا جو مین میڈ آفت ہے، وہ اس کو دوبارہ سے پچھلے 50 سال لے جاتی ہے۔ آپ جا کے دیکھ لیں وہاں پہ، اب آپ کو یہی نظر آ رہا ہے کہ جیسے آپ کسی 50 سال پرانی جگہ پہ آ کے بیٹھ گئے، جس میں دیواریں نہیں ہیں، جس میں گھر نہیں ہیں، جس میں کیچڑ سے بھری ہوئی گلی ہیں، جس میں بچوں کے چہرے پہ بھی کیچڑ ہے، جس میں سارے خود وہ لوگ سارے کیچڑ میں لتھڑے ہوئے۔ تو کہاں ہیں ہماری حکومتیں، اور دونوں حکومتیں؟ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اس وقت کوئی اس سارے کو اتنا بڑا ڈیزاسٹر ہے کہ ساری دنیا جو ہے اس وقت اس کے صدمے میں ہے، اور ہمارے والے لوگ جو ہیں وہ صدمے میں نہیں ہیں، وہ آپس میں سکورنگ میں مصروف ہیں۔ میڈم آپ نے ذکر کیا کہ سڑک سے ہم ہٹتے ہیں تو وہاں پہ امداد نظر آنا غائب ہو جاتی ہے۔ اگر ہم ڈی خان سٹی کی بات بھی کریں، کم سے کم جو ڈی ایچ کیو ہسپتال ہے، وہاں پہ آپ کا جانا ہوا ہوگا یا لوگوں سے بات کی ہوگی آپ نے، یا ٹانگ کی ہم لوگ بات کریں، وہاں پر جو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال ہے، آپ سمجھتی ہیں کہ جو وہاں پر ابھی بیماریاں سامنے آئی ہیں یا جن کا آپ نے تذکرہ کیا، جلد کی بیماریاں ہیں یا خواتین کا وہاں پہ زچگی کا مسئلہ ہے، تو وہ ہسپتال یا وہ ہیلتھ سسٹم ان کو کیری کر سکتا ہے؟ اس وقت تو بہت مشکل ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ اس وقت آپ دیکھیں تو ان جگہوں پہ اب ہسپتالوں پہ کس قسم کا رش ہوگا، اس پہ ڈائریا کے لوگوں کا رش ہوگا، اس پہ ملیریا کے لوگوں کا رش ہوگا، اس پہ ڈینگی کے لوگوں کا رش ہوگا۔ اس سارے کے ساتھ میں نے آپ سے کہا نا کہ اس عورت کو ہسپتال پہنچانا، ان گلیوں میں سے نکال کے اس کو ہسپتال لے کے جانا، اگر اس میں سے کوئی عورت ہسپتال چلی جاتی ہے تو شاید اس کو ہسپتال والے انٹرٹین کر لیں اس سارے کے ساتھ۔ لیکن بات یہ ہے کہ ان کیچڑ زدہ گلیوں میں سے آپ اس کو جو ہے تو ایک 25-30 کلومیٹر دور ہسپتال تو لے کے جائیں گے نا، بالکل، وہ کیسے لے کے جائیں گے؟ تو پرائیورٹی بیسس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ اپنی سڑک صاف کریں، اور سب سے پہلے اپنے ہیلتھ جو آپ کے انسٹیٹیوشنز ہیں آپ اس کو ٹھیک کریں۔ تیسرے نمبر پر آپ اپنی سول رجسٹریشن کے جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو بحالی کریں ان کی، تاکہ ان کے کوئی سول رجسٹریشن کے کاغذ مکمل ہوں تو کل وہ صحت کارڈ تو استعمال کر سکے نا۔ کوئی تو پلاننگ کریں، کوئی تو دکھائیں کہ جی ہم یہ کرنے جا رہے ہیں، لیکن کہیں بھی بدقسمتی یہ ہے کہ کچھ بھی نظر نہیں آ رہا۔ اچھا میڈم، ظاہری بات ہے آپ بھی یہاں پہ جو آپ نے ذکر بھی کیا، آپ ایک سوشل سائٹ پہ بھی کام کرتی ہیں اور آپ کی زندگی ادھر ہی گزر گئی ہے۔ حکومت نے سب کچھ کرنا ہے، لیکن حکومت بار بار کہتی ہے کہ جی جو این جی اوز ہیں، آئی این جی اوز ہیں، وہ ہماری مدد کریں۔ کہاں پہ آپ نے دیکھا کہ حکومت نے آپ لوگوں کو اعتماد میں لیا ہو کہ آپ لوگ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں، آپ لوگوں کے پاس ایسے لوگ ہیں جو کہ ہمیں اچھا مشورہ دے سکتے ہیں، ایسے اینالسٹ ہیں جو کہ ہمیں ایک گائیڈ لائن دے سکتے ہیں، ہمارے اور آپ کے ادارے مل کے بات کر سکتے ہیں؟ کوئی پلیٹ فارم ڈیولپ کیا صوبائی حکومت نے یا فیڈرل گورنمنٹ نے؟ ایز سچ تو کوئی بھی نہیں ہے۔ جو یو این کا ایک اپنا جو ہے جس میں کلسٹرز ہیں، پروٹیکشن کلسٹر ہے ان کا، اس سارے کے ساتھ ہم لوگ ضرور ان ٹچ ہیں، جہاں پہ وہ ہم سے کوئی رائے بھی لے لیتی ہیں اور کچھ جو امداد ان کو یا چاہیے یا دے سکتے ہیں وہ سارا کریں۔ لیکن اور وہ چونکہ وہ سوشل ویلفیئر جو ہے اس کا ایک ممبر ہے کہہ لیں، یا اس کے اندر وہ ہاؤس ہے، تو وہ اس کو ایک آدھ میٹنگ ضرور ہوتی ہے، لیکن اس کے علاوہ گورنمنٹ کی طرف سے کہ جی آپ آ کے بیٹھیں ہمارے ساتھ کچھ کریں، ایز سچ اس پہ کوئی بات نہیں ہوئی ابھی تک، کم از کم ہماری نظر سے بھی نہیں گزری، اور نہ ہی کسی قسم کی کوئی بات ہمارے سامنے آئی ہے۔
ایسی. آخری سوال کروں گا آپ سے. آپ نے ایک ذکر کیا اس لیے میرے ذہن میں سوال آ گیا. سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کا نام بھی یہی ہے خیر, لیکن سوشلی ویلفیئر کام کرنے کے لیے اس نے اس تمام سیلاب میں کچھ کیا؟ آپ کی نظر سے گزرا؟ دیکھیں ذاتی طور پہ میرا خیال ہے کہ یہ سیلاب سے نپٹنا جو ہے یہ سوشل ویلفیئر کا کام نہیں ہے. ہاں, اس سے آگے ریہیبلیٹیشن کا کام اس کا ضرور ہے. ریہیبلیٹیشن کی بات کروں میڈم. سیلاب تو پانی چلا گیا, اب جو وہاں پہ خواتین ہیں, جو وہاں پر ڈسیبل ہوں گے, جو وہاں پر خصوصی طور پر میں ذکر کروں وہاں پہ جو ہماری مائیں ہیں, جو ایجڈ لوگ ہیں, مزیدہ افراد ہیں, وہ اسی ڈپارٹمنٹ کے پاس آتے ہیں. تو کیا آپ کو نظر آیا کہ اس طرف سے کچھ ہو رہا ہے؟ نہیں, ذاتی طور پر میں نے کوئی دیکھا نہیں ہے, اور نہ ہی میں نے آپ سے کہا نا کہ ہم سوشل ویلفیئر کو بہت بعد میں اس سارے کے ساتھ دیکھتے ہیں. ہم اس سے پہلے جو ہے پی ڈی ایم اے ہم اس کو دیکھتے ہیں سارے کے اندر کہ یہ اس کا کام ہے. سوشل ویلفیئر کو تو بہت بعد میں کام آتے ہیں یہ سارے. لوکل گورنمنٹ اور پی ڈی ایم اے آپ کو لگتا ہے کہ ان کی طرف سے کچھ نظر نہیں آ رہا؟ جی بالکل, لوکل گورنمنٹ کا کام ہے اور پی ڈی ایم اے کا کام ہے کہ یہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کے اس کو کام کرنے کی ضرورت ہے. تیسرا ان کے ساتھ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو ملنا چاہیے, اور چوتھا ان کے ساتھ جو ہے آپ کا جو سی این ڈبلیو کا محکمہ ہے, یہ کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ کریں گے تو ہم لوگوں کو ان ساری تکلیفوں سے باہر نکال سکتے ہیں. یہ 4-5 محکمے جو بڑے اہم ہیں اس وقت, جن کا رول اہم ہے, اور مجھے نہیں سمجھ آتی کہ وہ خود اس رول کو ادا کرنے کے لیے کیوں نہیں آگے ہو رہے. بالکل, بہت بہت شکریہ سائمہ منیر صاحبہ, فیمنسٹ فرائیڈے اور عورت فاؤنڈیشن کا آپ منسلک ہیں. اسی میں ذکر ہو کہ گراؤنڈ مونگ تا سخکارا نشو مونگ لاڑو انتہائی نزدے دے پورے لاڑو مین سڑک چکم دے انڈس ہائی وے دا کپاگے بانے مزل کوے نو ہر سبر تخکاری, ہر ڈپارٹمنٹ بر تخکاری, ہر یو اہلکار بر تخکاری, سیاسی خلق بہم خکاری ہو کہ لگ سڑک ناخواش ہے لگ دغا علاقے کلیوال علاقوں تمونگ لاڑو نو بیا اسو کم نو التا کے خلقوں پا کورونو کے سنگائی ذکر موکا خٹے پرتی دی چرت لاڑشی اگا لخ چرت یوسی اگا لخ اوڑو دا پارا ہم زے نشتا دا کورونو دیوالو نشترے چتو نشترے جنکے زوان جنکے دی اگا بالکل پا ڈاگا باندے ناس تیری دا اگوی تحفظ بسوک کئی دغا جنکے اس چکم دا کور کے دا پلار دا پارا دا مور دا پارا دا اگوی دا سترگو یخوالے اسی دا پارا بوجھ جوڑے شوے اور سنگا غی ذکر موکا چی اس با کم عمرے ودون شروع شی پا کم عمر کے بھائی ودوی چی بس مونگ لاڑا شا مونگ خطالو رزق نشو در کولے التا کہ دا تر خلق با دیاڑے باندے کار کئی دا دیاڑی ہم بند شوا اغم نشتا دے رزق نشتا رے التا کے کاروبار نشتا رے التا کے بحالی نشتا رے التا کے اور حکومت دے وقت کے بالکل سترگی اڑولی دی دا سترگی اڑولی شی دینا مونگ انکار نشو کولے. صوبائی حکومت ہم سترگی اڑولی دی صرف پا خور کے ناست اور دغا غٹو غٹو پا یخو کمرو کے ناست باندے دا پاور پوائنٹ سلائیڈز باندے دغا بحالی آپریشن نشی کے دے پا خلقو مجھ ستیری گی پا ڈی خان کے پا ٹانگ کے پا چترال کے پا سوات کے پا کالام کے چکمل تک حالات تی دغا ایکسیسیبل روڈز نشترے دا اوڑو یو تروڑا 20 کلو اوڑ چی دی اگا التکے پا شپک ذرا پا او ذرا پا ات ذرا باندے ملاوی گی لگیا دی لگون تکے دے خلقو دا پارا سو کے دا خلقم ستاسو دی تاسو پا دغ ایوان کے پا دغ اسمبلے کے کہ صوبائی دا کہ قومی دا کہ سینٹ تا ان دا دغ خلقو پا ووٹ باندے راغلے سترگی دونا ماڑا وے تویرا پارا سکارو کے یہ اوڑا شانتا ماخلو. تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او دغه ورځې شپې وي اچانک مخې ته یو مسله ځي بله مسله راځي او که موږ دې وخت کې وګورو نو د ډینګي یوه مسله مخې ته راغلې ده په پیښور ډیویژن کې خطرات ډېر زیات دي او پیښور سره سره مردان دا دو خارونه ډېر زیات متاثره شوي دي او که موږ وګورو نو کیسونه مسلسل را روان دي مسلسل 2-3 ورځې په خیبر پختونخوا کې د 300 نه زیات د ډینګي کیسونه رپورټ شوي دي او دغه د ډینګي کیسز کې اضافه ولی کیږي لګیا ده یو خدا خبره او بل آیا موږ به د دغه ډینګي روکتھام دپاره یا ایساردو دپاره انتظار کوو چې کله ټمپریچر د 19 نه رالاندې شي مطلب د نومبر انتظار به کوو ټول ستمبر او اکتوبر به همدغه یخنۍ کې دغه ډینګي کې تیریږي په دیر سبا خبره کوو دې وخت کې موږ سره ډاکټر صدف نادوي موجوده ده کومه په خپله میډیکل افیسر هم ده او طبي ماهره ده. میډم ډېره شکریه دا راته ووایه میډم ټول نه پهله چې یو خو دا ډینګي چې کوم خوریږي لګیا دی پیښور او مردان دا متاثره زیات تے یا دا کیسونه رپورٹ کیږي زیات علاقې نور متاثر دي خو رپورٹ کیږي نه یا صرف دغه دوه ښارونه هی زیات متاثره دي؟ جی تھینک یو سو مچ ډیره مهرباني تاسو مالا د موکره کا دومره امپورټنٹ ټاپک باندې خبرې کولو لپاره.
فرسٹ اف آل تاسو دې سوال آنسر به زه داسې درکړم چې مونږه ایز ا نیشن پکار دی چې مونږ یو داسې مسله راځي چې هغې له مونږ مخکې نه پریپیرډ یو. دا ایریاز خو دی افیکټډ او کیسز به ریپورټ کېږي هم، خو داسې نه ده چې دې نه علاوه به یو ځای افیکټډ نه وي، ځکه چې مونږه مخکې نه یو شیز دپاره تیارې د سره کوو نه. بینګ ا نیشن مونږه له دا ریسپانسبلیټي پکار ده چې په پرسنل لیول هم مونږه یو شیز اول اکسپټ کړو، ځان کې پوهه کړو چې دا مسله د څنګه دې سره به مونږه د دې څنګه به مونږه دې سره ډیلینګ کوو. صحیح ده. نو فرسٹ اف آل خو زه دا غواړم چې خلک لږ شانتې په ډینګي ځان پوهه کړي چې ډینګي اخر داسې شیز دا څنګه سپریډ کېږي. نو بیا به هغې په دې نتیجه راورسي، هغې ته به ایزي شي، اسانه به شي چې هغې به دې سره بیا څنګه مطلب څنګه به فایټ کوي چې ستاسو خبره ده څنګه بیا کمېدی شي، هغه باندې به هلې هغې راځي چې موږ اول په دې شي ځان پوه کړو. ډینګي بیسیکلی دا یو موسکیټو بورن ډیزیز ده، مطلب ماشي نه کي هغه ماشي جسٹ انټرست لپاره زه به دا ایډ کړم د هغې نیم چې دا یو فیمیل موسکیټو ده او د هغې نیم د ایډیز ایجپټای. دا فیمیل موسکیټو چې کله انفیکټډ شي مطلب آلریډي یو انسان انفیکټډ دی، بیمار دی، هغه ته ډینګي ده، دا موسکیټو رالی هغې بایټ کا هغې وچیچه، هغې د هغه انسان بلډ کې هغه وایرس یي هغه موسکیټو کې انټر شي، هغه موسکیټو کې چې انټر شي هغه انفیکټډ شي. اوس دا موسکیټو چې کله یو هیلدي هیومن یو صحتمند انسان وچیچي بایټ کی هغه موسکیټو هغه هیومن کې انټر شي. اوس د هیومن انټري کې چې وایرس لاړ شي دا 5 to 7 days at least average اخلي چې دا ډیوایس کېږي ریپلیکیټ کېږي. بیا هیومن باډي کې الله پاک یو ډېر ډیفنس سیسټم جوړ کړی دی. لیټس سپوز د عام الفاظ کې به زه وایم یو آرمي ده چې هغه دا فایټ کوي د هغې وایرس او د هغې بچاو لکه چې د هغې انټرنل خپل فایټ رواني. هغه فایټ هغه روز کې انسان ته فیور سټارټ شي، تبه شي، انسان کا جسم کی تبه محسوسی کی. اوس د هغې بیا ډفرنٹ لیول چې که معمولي نو هغه به چې د انیشل بعض خلکو ته لږ فیوري بیا ورو ورو هغه زیاتېږي. دا د هر انسان خپل قوت مدافعت پورې ده چې هغه د هغې څونه فایټ کولی شي. ها بیا هغې چې سمټمز څه کېدی شي لکه ما ته یو انسان ته به څنګه پته لګي چې بهی سمثینګ از ګوینګ رانګ، زه ټیک نه یم، مطلب اټ کین بي ډینګ. نو هغې کې عام معمولي بیماري نه والا سویر کېدی شي، معمولي کې به هلکه فیوري هلکه تبه وي، رو رو سویر کې به بیا هیډیک شي، په سر درد راتلل، داسې سر درد راتلل چې سترګو د شاته هم انسان ته ډېر درد کېږي، په جوړونو کې درد، په مسلز کې پین، سویر الټیانې کول، زړه خرابېدل، وومیټینګ کېدل. بیا دې کې دا شی دومره سیریس شکل هم اختیارولی شي چې هغې کې انتهایي سخت د سټمک پین کېږي، ټیک شو، او ډېر زیات انتهایي وومیټینګ کېږي او دومره حد پورې هغه انسان ډیهایډریټډ شي چې بیا بلډ پریشر ډراپ هغه حد ته لاړ شي چې هغې کې بیا ډېر زیات آرګنز ته ډیمیج کېږي، کډنیز شو، ګردې شوې، جګر شو، ایون برین شو، دماغ شو. نو هغه لیول کې بیا بلیډنګ هم شروع شي. نو هغه سویر کیس دی چې کله پیشنټ ته بلیډنګ شروع شي، پوزې نه وینه راتلل، ټیک شو، د سکن د لاندې د وینه تلل چې کوم کې سکن کلر شین شي، چینج شي. نو دا بیا ډېر یو سیریس رخ اختیارولی شي. مطلب دا داسې بیماري ده چې دا لایټ نه دی اخیستل پکار. او دا چې کوم غټ ښارونه دي آیا دا په غټ ښارونو کې زیات دی او که دا رپورټ کېږي زیات؟ دا غټ ښارونو کې خو چونکې دا هم کېدی شي چې دا رپورټ کېږي زیات، دا هم یو فیکټر کېدی شي. خو اوورآل چې کوم زمونږ د کنټري او زمونږ د خلکو چې کوم هایجین لیول دی، کوم زمونږ د اوسېدو طریقې کاري دي، لکه زه به فور ایگزامپل زه به هغه ریسک فیکټرز تاسو سره اوس شیر کړم چې مونږ اول دې شي ته خیال نه کوو چې لکه اوس ویسټ ډسپوزل یو ډېر امپورټنټ شی دی زما په لحاظ. دا د کچن نه شروع کېږي چې تاسو د کچن ویسټ ډسپوزل ما کتلی دي چې په گلیانو کې، په بهر سړکونو باندې پراتی. نو دا څه دی؟ دا د ډینګي وایرس نه د هر قسم وایرس، هر قسم موسکیټو دپاره دا یو ډېر زبردست هیبیټیټ دی. مونږ چې د دې څیزونو خیال نه ساتو نو که هغه ښار دی، که هغه کلی دی، که هغه هر ځای کې دی، هلته به دغه موسکیټو جوړ وي، هلته به دا انفیکټ کېږي، هلته به دا خلکو ته نقصان رسوي.
صحیح. او دا راته ووایه میډم تاسو څنګه ذکر وکړو چې دا ماسکیټو چې دی دا یو بیمار کس نه هیلدي کس بیا متاثره کوي انفیکټ کیږي. دا کیریئر دی بیسیکلی. دې کیریئر نه زیات ونریبل څوک دي؟ آیا سړي ښځې ماشومان مشران ټول ایکولی ونریبل دي یا دې کې څه خاص چې کوم د وخت کې موږ جنډر خبره وکړو زنانه شوه یا ماشومان شو چې هغه ورکوټي وي د هغوی ته خطره زیاته را زیات څوک متاثره کیدی شي؟ ونریبل زیات څوک دي؟ vulnerable چې دا دی دا خو خیر ایج ټو ایج ویلي کېدی شي موږ سپیسیفیک دا نه شو وایلی چې سپیسیفیک ایج ګروپ دی یا جنډر دی افیکټ کېدی هر یو شي خو د ریسپانس چې کوم دی چې څومره حد پورې هغه کمپلیکیشن کاز کولی شي دا امپورټنټ دی چې څونه داسې ایج والي چې د هغې امیونټي سټرانګ وي اوس اولډ ایج والا کسان شو ډېر بیبیز شو ینګ ایج والے شو چلډرن شو هغې زیات د کمپلیکیشن های رسک باندې ځکه دي چې د هغې امیونټي ډېره لو وي اولریډي یو بیمار کس اولریډي یو داسې بیماري کې مبتلا کس چې د هغه اولریډي قوت مدافعت دومره کم دی نو هغه کې خو چې دا وایرس لاړ شي نو هلته خو ډېر ایزي دی ډیمیج کوي بجای د هغه انسان چې کم ډېر هیلدي دی کم ډیلی بیسس باندې ایکسرسایز کوي یو بیلنس ډایټ اخلي یو نارمل هیلدي هیومن بینګ دی نو که هغه دا وایرس اکوایر هم کړي نو ایټ لیسټ هغه د وایرس اکوایر کېدو نه پس په هغه یو هغه د بیماري هغه سټیج به تېر کړي خو هغه سیویر سټیج ته به نه ځي چې کوم ته موږ ډانګي هیمریجک فیور وایو بیا هغه یو ډېر سیویر کیس دی چې کوم کې بلیډینګ کېږي کوم کې بیا organs فیلیر کېږي ګردې فیل شي جګر فیل شي کوما کې لاړ شي ایون دی نه مرګ هم کېدی شي مطلب دا داسې شیزونه دي. او دا راته ووایه میډم ذکر وکړو چې دا هر یو ایج خو دپاره خطرناک کېدی شي. زموږ چې کوم هیلث سسټم دی موږ ګورو زیاتره خلک چې کوم دي اسپتال ته راځي نه بس ته به وي سیلف میډیکیشن وکړي او کور کې پراتي او بیا چې هغه سیویر شي نو بیا اسپتال او ډاکټر بیا ذمواري چې هغه کس بچ نه که دې باره کې به څه وایې؟ تاسو بالکل دا یو ډېره ښکلې امپورټنټ خبره وکړه زمونږ خو تاسو ته وایي بینګ ا نیشن او بینګ د کور فرد نه دا شی شروع کېږي چې ځان په یو شي پویول او بیا یو ذمواري اخیستل دا ډېر امپورټنټ شي دی ایون په پریګنینسي کې زه ګورم لګیم زه کرنټلي ګایني کې هم کار کوم چې مونږ ته دا اویرنس نشته چې مونږ منثلي خپل انټینیټل چیک اپ کوو دې نه یو ډېر امپورټنټ پوینټ ذهن ته مې رالو چې ایون په پریګنینسي کې چې کله ډانګي وشي نو دا څومره زیات ډینجرس خبره ده چې مور ته خو کمپلیکیشن یو مور خو د هغې بیماري نه چې کومه تېرېږي هغې دپاره خو خطره وي ورسره چې کم بچی وي هغه ته هم زیاته خطره وي ځکه چې کمې مور ته ډانګي وشي پریګنینسي دوران کې هغه بچي ته د وخت نه مخته پیدا کېدو د خپل د عمر نه د کم وزن سره د پیدا کېدو اور ورسره چې کله پیدا شي نو د ساه د اخیستو ډېرې زیاتې مسلې مسایل پرېښودی شي. تاسو میډم په خپله ډاکټره علاج خو تاسو ذکر وکړه خو دا راته ووایه چې څنګه به دغه مریضان ډاکټر نه ځان ساتي چې هغه بیمار نه شي پریونشن به څنګه کیدی شي د ډینګي نه؟ پریونشن بیا دوه بیسز باندې کیږي ډېر اسان یو خو دا چې تاسو ډینګي بایټ پریونټ کړئ مطلب تاسو داسې میجرز وکړئ چې تاسو ته ډینګي بایټ تاسو ماسکیټو اړوچي چلی نه شي د هغې دپاره څه کول پکار دي دا یو امپورټنټ خبره ده. سیکنډ چې تاسو خپل ماحول داسې جوړ کړئ هغې چې دا ماسکیټو د سره هغه ریپلیکیټ کېدی نه شي مطلب هغه زیاتېدی نه شي کوم ځای کې هغه ایګز نه شي اچولی هغه ایګز لاروا چې جوړه شي هغې نه نور ماسکیټوز جوړ شي نو اول به تاسو ماسکیټو بایټ پریونټ کوئ او دویمه خبره تاسو به د ماسکیټو پاپولیشن کموئ. اوس هغې کې دوه خبرې راځي ماسکیټو بایټ به تاسو څنګه پریونټ کوئ اسانې خبرې تاسو دا سیزن کې اولریډي او وبا دا اولریډي پته ده چې ډانګي دی نارمل حالاتو کې ګورئ ماشومانو ته په دې سیزن کې بینګ ا مدر پکار د مدرز ریسپانسبیلیټي دا فل سلیوز کپړې دی وتا چی فل پینټس دی وتا چی ماشومان هاف سلیوز کې ماښام کې مازدیګر کې پلی ټایم کې هغې همداسې ګرځي دې ار ایټ مور ریسک ایته خو ریسک دی که نه اولریډي یو پیشنټ د کور کې هغه ته ډانګي ده تاسو هغه نیټ کې وساتئ تاسو هغه ته لوکل ریپیلنټس ولګوئ په سکین خپله ځان ته لوکل ریپیلنټس ولګوئ په سکین داسې ریپیلنټس ملاویږي چې تاسو په سکین لګوئ نو هغې سره به تاسو ته موسکیټو بایټ چانسز کم شي. بل خبره دا ده چې اوس انوایرمنټ دی انوایرمنټ کې دوه قسمه دي ځای په ځای اوبه درېدلي میجورټي په کورونو کې ګملو کې ګلدانونو کې ټیشو داشان بهر ټایرز کې کورونو کې نالیانو کې ځای په ځای ښه فیمیلز دپاره ډېر امپورټنټ تاسو جامې ووینځئ بهر تاسو لوښي ووینځئ بهر ټیشو کلي دي بعض ځایونو کې د نور سیسټم د سیوریج دومره ښه نه دی ځای په ځای هغه اوبه ولاړي که 2 ورځې ولاړي که 3 ورځې ولاړي نو موږ له پکار دي چې موږ دا احتیاط خپله کوو یو ځای کې اوبه ولاړې دي دا خو ډېر بیسټ هیبیټیټ دی او ډېر بیسټ انوایرمنټ دی د هغه ایډیز جب ټایم موسکیټو دپاره چې هغه هلته ایګز واچوي
او بیا هغه اکس نه لار او بیا مخکې ټولې کیسې جوړې شي دومره پاپولیشن شي چې هغه خو بیا کنټرول کېدی نه شي یو دا خبره شوه دریم دا لوکل ستاسو چې کم مونږ خپله کولی شو پریونشن صفایي شوه د اوبه سټیګننټ پاتې کول باقي پازینګ نه داسې چې هلته نلکو کې اوبه راتګ اویلیبل نه وي هغې بالټو کې یا ډرمز کې یا داسې ځایونو کې د خپل استعمال اوبه جمع کوي هغې له پکار دی چې هغې خپل استعمال اوبه کور کوي لکه چې کم کور کې دننه بالټې دی یا څه چاټی ده د اوبو کنټینر دی چې د هغې سر بندي که دغه ټینکی هم دا موږ سره د وخت لږ کمی دی ډاکټر صدف نازي ډېره شکریه تاسو مشرق ټي وي له وخت ورکړه او څنګه هغوی ذکر وکړه چې دا هر کولی شو خو یو وړه غونډه کې په دغه پلیټفارم دا خبره کول غواړم چې زموږ ټي ایم ایز ذمواري هم جوړېږي دغه بلدیاتي ادارې دغه د ډینګي ختمېدو دپاره سپری نه کوي د هغې لاروا ختمېدو دپاره سپری نه کوي زیاتره تعلیم د بلدیاتي سره پیسې نشته هغوی تنخوا نشي ورکړلی ملازمین له نو دغه سپری به څنګه وکړي او دغه جړاګانې د یو نیم ځای کې کېږي خو زیاتره ځایونو کې هېڅ قسمه اقدامات نه کېږي لګیا دي بلدیات بار بار وایي خپل ډپارټمنټ چې پیسې راکړئ فنډز راکړئ او یې په سترګې پټې کړي دي نو لږ غونډې کې دغه پریونشن وکړئ بعد کې بیا په علاج باندې ډېرې پیسې لګي پروګرام وخت ختم دی اجازت راکړئ د الله پامان